السلام علیکم د پی ٹی وی نیشنل خیبر پختونخوا ټایم ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشاله اوسه ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي ګرانو کتونکو د 3 مارچ د هغه ورځ ده چې په دې ورځ باندې زمونږ د خوږ وطن د پاکستان د قرارداد دا قرارداد وړاندې شوی بیا غو پات شوی بیا دا غې د پاره کار شوی په نور لسوا او سلوي ختم کې او بیا دا زمنګ د مشرانو هغه هلې ځلې وي دا غوې قربانې وي دا غوې سترګل او دا غوې جدوجہد چې نور لسوا سلوي خنواله بیا وکاله پس په نور لسوا او سلوي ختم کې منګ دا خوږ وطن آزاد کو او منګ اوس په دې خپل وطن کې د خپل مرزه مطابق د خپل ازاده مطابق جون کو نو د دې ورځ په تاریخ کې د پاکستان په تاریخ کې د نړۍ په تاریخ کې زمنګا د بهسیته د یو قوم د پاکستان د دې ډیر لوی مقام دی او څنګه چې 14 اگست یا نور داسې اهم ورځې دي دغه سي 3 اگست 3 مارچ دی نو دا زمنګ د تاریخ حصہ ده او ډیر شکر دی چې هر کال دا ورځ راشي نو په دې ورځ باندې موږ دا تابعیا کوو دا نیت کوو دا اراده کوو چې ان شاء الله زمونږ مشرانو چې کوم قربانی ورکړې وي شپه ورځ په ځان یو کړې وا او د ازادۍ لپاره زمونږ د آبادۍ لپاره زمونږ د مستقبل لپاره زمونږ د خوشحالۍ لپاره چې څومره قربانیان ورکړې وي څومره کار کړو نو ان شاء الله چې زمنګ دا په خواده د کوشش وکړو چې دا زمنګ آزاد وطن دا زمنګ خوږ وطن پاکستان دا هم دغه سي قائم و دائم وي او زمنګ چې کوم د خوخي جوند دي دا غي مطابق موږ خپل جوند کو نو نن دا ورځ چې دا د 3 اگست د 3 مارچ د دې په مناسبت سره زمنګ په سټوډیو کې زمنګ یو ډیر محترم یو داسې ځوان منګه سره موجود دی چې دا هغه جون چې دی نو هغه زمنګ چې کوم د پاکستان د مشرانو چې کوم تابعیا و نو دا هغه مطابق هغه کوشش کوي هغه څه کوششونه دي دا به سره خبره ترې کوو خو دې سره سره منګه کوشش کوو چې پروفیسر ډاکټر فخر الاسلام صاحب چې په تاریخ باندې بیا د پاکستان په تاریخ باندې یو جوور نظر لري او خدای پاک ولا یو ډیر لوی فکر ورکړې دي نو کوشش وکړو چې د ټلیفون په لار باندې اغه سره هم خبرې ترې کوو خو په سټوډیو کې ناس زمنګا زلمی زمنګا فخر خاغلی عزت الله خان موږ سره موجود دي موږ ته په پروګرام کې هر کله وایو عزت الله خان په خیر رالی الحمدلله ډیر خوشاله شو چې تاسو وخره کو تاسو رالی او بیا داسې یو مبارک ورځ یو تاریخي ورځ چې هغه زمونږ په تاریخ کې یو ډیر لوی مقام لري نو موږ دا غواړو چې موږ به فخر الاسلام صاحب سره هم خبره ترې کوو زمونږ مشر دی د تاریخ په حواله سره د پاکستان سټډي په حواله سره او ستاسو چې کوم هلې ځلې دي نو دا هغې بره ته تاسو په خپله وایې چې یاره دا خپل وطن دپاره د خپل ولس دپاره د خپلو خلکو دپاره د تعلیم دپاره د صحت دپاره یا د خیر ښېګڼې دپاره دا جذبه چې ده دا څنګه روچته شوله او بیا کار تاسو کله شروع کړه ان شاء الله نو که یو مختصر غونډه کې جاج واخلو چې دا خیال څنګه راغی چې یاره دا خپل جون چې دی دا خپل ځواني چې ده دا د تعلیم دپاره د صحت دپاره د خیر ښېګڼې دپاره ما سرجی کله میټریک دپاره د کوټې نه زه لاړم کراچۍ ته او میټریک ما په بنیادی توګه باندې ساس تعلق بلوچستان سره بلوچستان د کوټ سره دی صحیح نو کریډټ کالج سره ما میټریک وکړو په کراچۍ کې بیر لالا موکر ایڈورس کالج نن بی وکړو ماستر مې نشي پېښور نو وکړو پېښور یونیورسيټي نه پېښور یونیورسيټي نه آلته چې کوم مشکلات یې بلوچستان کې د تعلیم په حواله سره د هیلت په حواله سره په نور سیکټرز کې نو زما دا خواهش و چې زه یو داسې اداره جوړه کړم د هغه غریبانانو دپاره یا د هغه لکانو دپاره چې هغوی بار احساس نه لري پېښور ته نشي تللی لاهور ته نشي تللی یا کراچۍ ته نشي تللی خپل تعلیم نشي بهر ته نشي تللی
نو هغه د بارے مونږ وی اداره جوړ کړل د چراغ ایجوکیشنل ویلفیر سوسایټی چراغ ایجوکیشنل ویلفیر سوسایټی په نوم باندې سوسایټی دا پټرول پاکستان کې پټرول پاکستان کې کار کوي الحمدلله بنیاد چي دي نو هغه په بلوچستان او خیبر پختونخوا کې اه واه بالکل ها دلی زمونږ آفس په بلوچستان کې مشته او په خیبر پختونخوا کې مشته نور زمونږ والنټیر په ټول ملک کې کار کوي نو اداري الحمدلله د اوسه پوری 5000 پلس ماشومان سکولانو کې انرول کړی دي هغه ماشومان چې هغه د سکولانو نه بارو یعنی 15000 ماشومان 15000 ماشومان هغه تاسو چې کوم سکولونه جوړ کړی دي یا دا هغه تابعام کړی دي نو پاغه کې سبق وای تاسو هغه سبق وای مرسته ډیر ښه خجی دا 15000 چې دي نو دا په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې دي کنه په نور د وطن په نور ملکونو دا فلحال د خیبر پختونخوا او بلوچستان کې دي خو زمونږ ان شاء الله اراده شته چې سند چې کوم رورل ایریاز دي یا بیا پنجاب چې کوم دی هغه سره تم لاړ شو هلته کار وکړو صحیح او خاص کر سرایکی بیل طرف ته او بالکل چې هلته کار وشي کنه هلته لکه چې کوم لري پرتی علاقې دي خارونو کې خو گزاره کیږي خامخا په کار سایډ ایریاز کې یو خو کار نشته بل ایجوکیشن لیٹریسی ریډر کم دی او که تاسو ته معلومی پاکستان د نایجیریا بعد از د سیکنډ لارجسټ کنټری چې هغه کې تقریبا 60 یا 65 فیصد علاقان اوس هم د سکول نه بار دي نو داسې نور لکه اوس په رورل ایریاز کې چې کوم جنکې دي جسټ 2% گرلز آر لیٹریٹ لکه 2% شرې خوانګي ده تعلیم شرې ده تعلیم شرې ما د جنکو او رورل ایریاز خبره کوم کلیوالو علاقو کې نو دا زموږ ان شاء الله کوشش ته روان دي مخکبم ان شاء الله په ژوند باندې الله پاک د سیمو کې موږ سره کول نو هغه ته اپورتونټیز ورکو نو دا د تعلیم دا کار چې دی د ماشومان لپاره او تاسو چې کومه جذبه ده دا خو ډیره ښه ده او خو بیا هم په یوازې کس خدا ډیر ګران کاری نو تاسو سره نور مرګریم شته موږ سره الحمدلله اوس ډیر غټ ټیم دی مخکې سټارټینګ کې خوش د اداره جوړه شوه هغه ټیم کې 10-15 والنټیرز کسان وو نو دا ټیم موږ سره 1500 پلس والنټیرز دي 1500 کسان دي پوره دا په انې د خیر خیګړې په بنیاد باندې تاسو سره کار کوي بالکل موږ سره اوس د رضاکارانو یو ټیم جوړ شوی دی په افغانستان کې نو هغه الته محلي ځلې کوي کار کوي چونکی دا هغه ځای خو ګورمنټ سیټ اپ جدا دی نو ګرلز ایجوکیشن باندې دلته کار کم روان دی خو زموږ کوشش دی چې الته چې څومره موږ نه کوي څومره کوشش کوي چې او تعلیم چې دی ګورن نو تعلیم خو کومنګا په دینی لحاظ سره وګورو اسلامي لحاظ سره وګورو انساني لحاظ سره وګورو په هر لحاظ سره چې دی نو تعلیم چې دی دا خو بنیادی حق دی بالکل د ټولو ماشومانو د پاره کالکان دي کې جنکې دي او ایون کې فرض کا لوی چې دي کاغم غواړي چې یاره مونږه سبق ویل غواړو یا مونږه زده کړه کول غواړو نو دا غوې لوم پکار دي او پکار دي چې مونږه دا غوې مرګرتي وکړو بالکل هم داسې ده نو بیا دغه د تعلیم د ادارې چې دي نو دا تاسو سکولونه جوړ کړل یا ادارې جوړ کړل کنه نور خلکو لپاره امداد ورکو او غوې کار کوي اکثر داسې سکولان دي چې د هغې سره زمونږ مثال ایم او یو ساین د خبرې مو سره شوي دي او په هغه سکولان ملګرتیا ده ورسره کنه ملګرتیا ده پر هغه سکولانو کې د ماشومان مونږ داخلو او بیا په هغه کې د سکولان هم داسې سکولان دي لکه مثال اکثر که پرایویټ سکولان چې کوم دي هغه 50% یا 30 یا 20% هغې مونږ سره ښه کوي نور ولا فیس مونږ ورکړو لکه هغه هم خپل جذبه خي هغه او بیا نور ولا مونږ فیس ورکو اکثر هغه سکولان کې خپل سبقان جاری ساتي او ګورنمنت سکولان کې چې کوم الکان داخل دي هغه د یونیفورم د کتابونو د بستې د دې پیسې هم نه لري لکه سایډ علاقې کوم چې لری پرتی علاقې دي نو هغه د بار بیا د جاغې ته مونږ فیسونه او د دې حساب کتاب دانه جنا کرایا دا ول ورکو چې مثال دا غي کوم مشکلات یې حل شي لکه اوس په دې لری علاقو کې داسې سکولان هم شته سرکاري سکولان چې هغه لکان ایون دا وایي چې موږ سره د کتابونو پیسې هم نشته د وردې هم نشته موږ به سرکاري سکول څنګه ټین کو نو هغه موږ سپورټ کوو چې تاسو سکول وایي کتابونه او کاپېنې یونیفورم چې هر څه هغه موږ ته پرووایډ کوو هغه په جامو په هزار هم مول ورکوي هر څه ورکوو ها عزت الله خان تاسو سره نور خبرې کوو خپل خبرې بیا ساتي ګرانو کتونکو دی وخت کې موږ سره زمونږ ډېر محترم پروفیسر ډاکټر فخر الاسلام صاحب چې د پاکستان تاریخ په حواله سره یو ډیر لوی نوم دی او چې کوم نننې ورځ ده د 3 مارچ نو په دې حواله سره هغه موږ د ټلیفون په لار باندې موږ سره مرګرتیا کوي هغه سره خبره ترې کوو معلوماتي خبرې دي تاسو ته وغوښ کې ده موږ ډاکټر صاحب ته په پروګرام کې هرکلی وایو
جی السلام علیکم ڈاکٹر گلزار جلال صاحب ڈاکٹر صاحب ډیر ډیر مننه تاسو د وخرا کولو او بیا نن چې کوم ورځ د رښتم مارچ نو د پاکستان په تاریخ کې د نړۍ په تاریخ کې زمنګ قومي تاریخ کې دا یو ډیر لوی ورځ ده نو ما وی چې زمنګ د ګران او کتون کو ته او ریدون کو ته کتا سو یو لړغون ته کې جاج واخلې چې د دې ورځې اهمیت څه دی او بیا په د پاکستان په تاریخ کې د دې د زمنګ د خوشحالي ورځ ده نو څنګه مننه جی اول خوز ستاسو په وساتت سره د پاکستان ټلی ویژن په وساتت سره تاسو په پروګرام کې شریکو ډیرو محترم ته او ټولو کتونکو ته د زړه د اخلاص مبارکي وایم په دې اهم ورځ باندې ډیره مننه جی ډیره مننه ډاکټر صاحب عرض دا دی چې اسې خو د پاکستان تاریخ د تحریک پاکستان چې مونږ بیانو خو ډیر لوی وخت غواړي خو چونکې دې وخت کې زمونږ اصل موضوع د درویشتم مارچ کال 1940 هغه موقعه ده چې کوم نن سبا مونږ لمانځو او د کوم په نتیجه کې چې پاکستان په وجود کې راغلی دی نو زه به د هغې پورې خپل خبرې محدود وساتم او لږ شانتې به زه پس منظر ته لاړ شم د دغه کال 1940 د دغه قرارداد لږ پس منظر به ته لنډ غوندې بیان کړم او هغه دا ده چې د پاکستان د تحریک چې چلېدو نو دې کې د مسلمانان هند یعنې د هندوستان چې کوم مسلمانانو د هغوی په هندوستان کې میشته د اکثریتي فرقې هندوانو سره د تعلقاتو هم دا یو تاریخ دی دا تعلقات کله ښه پاتې شوي دي یو بل ته هغوی یو بل سره تعاون کړی دی لکه په کال 1914 کې د لکنو معاهدې په صورت کې یا بیا دواړو په شریکه باندې د خلافت تحریک هم چلولی و نو وخت په وخت د یو بل سره تعاون کړی دی ځکه چې د دې دشمن مشترکه و هغه و کلونیل پاور یعنې برطانیا نو بیا داسې وختونه هم راغلي چې بیا د دې دوو پارټو یعنې د کانګرس او مسلم لیگ ترمنځ د تعلقات خراب شوي دي نو دا د کال 1913 نواله تر د 40 پورې دا لس کاله دا د بده مرغه د هندوستان د هندوانو د مسلمانانو ترمنځ د ښه تعلقات لسیزه نه ده یعنې په دې لسو کالو کې د دې دوو فرقو ترمنځ تعلقات ښه نه و پاتې شوي او دا غي مختلف ډېر تفصیل دي چې هغه کې زه نه زما خو دوه خبرو ته اشاره کومه چې کله برطانوي هند چې دی یعنې د هند برطانوي حکومت د انګریزانو په لندن کې یو کانفرنس راوبلو یو نو بلکې درې کانفرنسونو چې هغې ته ګول میز کانفرنس وایي چې هغه د کال 1913 نه د 1920 پورې دا درې کانفرنسونه شوي وو دغه کانفرنس کې هغوی غوښته چې د هندوستان آئینی مسایلو حل راوباسي خو هغې کې د بده مرغه د کانګرس رویه ډېره زیاته منفي وه او هغوی په هغه مطالباتو زور ورکوو چې په کومو کې د مسلمانانو تاوان او د مسلمانان هغې سره متفق نه وو نو هغه کانفرنس چې ختم شو نو زمونږ د مسلم لیگ او د کانګرس ترمنځ تاوتریخوالي کې اضافه وشوه بیا په کال 1918 کې په ټول هندوستان کې انتخابات شو چې په هغې کې کانګرس ډېره لویه کامیابي حاصله کړه او مسلم لیگ په هغې کې کمزور کارکردګي وښودله نو کانګرس د انتخاباتو په نتیجه کې د هندوستان په اکثرو صوبو کې حکومتونه جوړ کړل دغه وخت کې په کانګرس کې داسې خلک هم وو چې هغې وی چې دا زموږ دې وخت کې د مسلمانانو سره تعلق ښه نه دی خو که مونږ غواړو چې د دې سره تعلق ښه کړو نو په کار دا ده چې مونږ د دې سره په څه صوبو کې مشترکه حکومتونه جوړ کړو مخلوط حکومتونه جوړ کړو د دې رایې حمایت کوونکي چې و نو هغه مولانا ابوالکلام آزاد هم او داسې نور داسې خلک چې هغوی غوښته چې د مسلمانانو او د هندوانو ترمنځ تعلقات ښه پاتې شي خو د بده مرغه داسې ونه شو کانګرس ته د خپل فتح په نتیجه کې یو تکبر هغې کې راغلی و او هغه دې حده پورې لاړو چې جواهر لال نهرو چې کوم د کانګرس صدر و هغه یو پریس کانفرنس کې ووی
چې په هندستان کې خو بس دوه قوتونه دي، یا مونږ یو کانګرس یا هندو کمیونټي ده یا برطانوي هند دی، نور هیڅوک نشته. نو دې خبرې مسلمانانو کې ډېر خفګان را پیدا کړو. قائد اعظم محمد علي جناح د هغې جواب داسې وکړو چې نه، یو درېیم قوت هم شته، هغه د مسلمانانو قوت دی، او دې نه پس به مونږ زمونږ ستاسو لارې جدا دي، او مونږ به ځان دپاره خپل قوت او د خپل حقوقو دپاره به مونږ ځان له جدوجهد کوو. نو دا هغه پس منظر دی د کال 1940 د دې قرارداد. اوس راځو هغه تاریخونو ته چې په کوم تاریخونو باندې دا جلسه وشوه. دا اصل کې د مسلم لیگ د ټول هند سالانه جلسه وه. پخوا به داسې کېدل چې د ټولو پاټو به سالانه بنیادونو باندې یو کانفرنس کوو، یو جلسه به یې کول، او هغې کې به هغې په کال کې چې به څه شوي وو، د هغې تنظیمي، د هغې سیاسي چې هلې ځلې وې، د هغې جایزه به یې اخیسته، او د راتلونکي کال لپاره به یې خپله منصوبه بندي کوله. نو د هغه روایت تر مخه مسلم لیگ هم خپل سالانه اجلاس په لاهور کې راوبلو. دا په 22 درویشتم او 23 مارچ کال 1940 باندې، او دې کې هم هغه شانتې د روټین خبرې هم وشوې چې په کال کې سخت کارونه شوي، د هغې جایزه واخیستی شوه، څه ادارې پکې څه باډیز څه کمیټیانې داسې وې چې هغه دوباره منتخب کړی شوې، وغیره وغیره. دا ټولې خبرې وشوې. خو بیا پکې دا خبره هم وشوه چې یاره مونږ د کانګرس چې کومه رویه پاتې شوې وه د مسلمانانو سره، خاص کر د هغې د حکومتونو، نو د هغې په نتیجه کې هغې وې چې اوس مونږ له څه لایح عمل پکار دی. او د دې سوال په جواب کې بیا هغې په دې متفق شو چې مونږ یو قرارداد مخې ته راوړو، او هغه به په دې کانفرنس کې پیش کړو. زه چونکې مونږ دې وخت کې په پېښور کې ناست یو، په خیبر پښتونخوا کې ناست یو، نو د خیبر پښتونخوا د رول او د هغې دغه کردار خبر به هم زه وکړم چې د دې کانفرنس په دوران کې هغې ادا کړی وو. کله چې دا کانفرنس راوبللی شو، نو دغه وخت کې په لاهور کې او د پنجاب په اکثر علاقو کې د امن و امان صورتحال دا ښه نه و، او د مسلم لیگ قیادت ته یو قسم له خطره وه. نو د مسلم لیگ سنټرل لیډرشپ کېناست او په دې خبرې سوچ وکړو چې دا جلسه خو مونږ کوو، خو د دې سیکیورټي ډېره ضروري ده. نو سیکیورټي خو مونږ له ګورمنټ نه راکوي، ځکه چې ګورمنټ خو زمونږ مخالف دی، نو دا به مونږ پخپله کوو. نو د دې مقصد دپاره هغې یو کمیټي جوړه کړه، او کمیټې د پېښور دوره وکړه، او هغې دا وویل چې دا د سیکیورټي دا کار چې دی دا صرف پښتانه کولی شي. نو هغې د خیبر پښتونخوا د مسلم لیگ سره رابطه وکړه، او د خیبر پښتونخوا مسلم لیگ د پېښور د نېشنل ګارډ، نېشنل ګارډ دا د مسلم لیگ یو ذیلي د ځوانانو تنظیم و، د هغې یو وفد یې ولېږو، او تقریبا 200 پورې کسان هغې کې وو، او هغې لاړل، او هغې 15 ورځې په اقبال پارک چې نن سبا ورته پخوا به ورته منټو پارک وي، اوس ورته اقبال پارک وي، چېرته چې مینار پاکستان ده، په دغه میدان کې هغې 15 ورځې ډیوټي وکړه. یعنې یوه ورځ د سالانه اجلاس نه مخکې، او یوه ورځ د هغې نه پس. او نو مونږ دا ویلی شو چې دا مونږ دپاره د خیبر پښتونخوا دپاره د ویاړ خبره ده چې دا دومره اهم تاریخي کانفرنس ځکه ممکن شو چې هغې ته سیکیورټي زمونږ ځوانانو ورکړی وه. بل چې کله بیا په دې کانفرنس کې قرارداد پیش کړی شو، نو دغه قرارداد په تایید کې د هرې صوبې مشر چې چا د هغې صوبې د وفد مشري کړې وه، هغې پکې تقریر وکړو. د خیبر پښتونخوا نه زمونږ یو لیډر و، د دې سردار اورنګزیب خان، کوم چې د ډېر اسماعیل خان سره د هغه تعلق و، او هغه په کال 1943 نه د 1945 پورې زمونږ د دې صوبې وزیر اعلی هم پاتې شوی و. هغه هلته چې کوم تقریر وکړو، نو هغه په ټولو کې بهترین تقریر هغه و، او هغه هلته هغې ته مسلمانانو ته د ټول هند نه راغلي مسلمانانو ته دا تسلا ورکړه چې د ستاسو په سټرګل کې، ستاسو په جدوجهد کې به پښتانه ستاسو په شا باندې ولاړ وي، او ستاسو ملا به او ستاسو مټې به مضبوطه وي. نو دغه تقریر د کانفرنس منتظمین او شرکاو ته یو ډېر لویه حوصله ورکړه. دا خو د خیبر پښتونخوا رول و چې هغې کې ادا کړو. اوس اخري خبره زه دا کوم چې اخر د قرارداد کې اوس دې ته ولې مونږ دومره اهم قرارداد وایو. نو هغه قرارداد کې دوه
لوی نکات یو نقطه خو پکې دا وه چې مسلمانانو په اوه چې مونږ په ملک کې چې کوم قانون هغه وخت کې نافذ و هغه ته به ګورنمنٹ آف انډیا ایکٹ 1935 د 1935 چې کوم ایکټ و مسلمانانو هغه مسترد کو هغه رد کو او چې دا ایکټ چې دی دا د مسلمانانو مسله نه حل کوي. د مزې خبره دا ده چې دغه ایکټ یو دا د دین اندوان او انډین نیشنل کانګرس هم مطمئن نو او خو مسلم لیگ دا آل ټوګیدر ریجیکټ کو بالکل ویش دا مونږ نه منو. او بلې دا خبره هم وکړه د دې سره سره چې آئنده د پاره چې په هندوستان کې کومه آئینی فارموله مخې ته راځي نو هغه به تر هغې وخته پورې مونږ نه منو تر څو پورې چې هغه زمونږ د ارمانونو زمونږ د خواهشاتو زمونږ د اسپیریشن مطابق نه وي. او بیا چې کومه اهم ترینه دویمه نقطه ده هغه دا وې چې د هندوستان په کومو صوبو کې مسلمانان په عددي اکثریت کې دي. اوس مسلمانان په هندوستان کې شمال مغربي هند کې مسلمانان په اکثریت کې وو چې هغې کې د نن ورځې پاکستان هم راځي او دغه شان دلی سره خوشه چې کومې علاقې دي تر لکنو پورې دا د او مشرقي پنجاب دا ټول دی ته به شمال مغربي هند وینو دا هغه علاقې دي چې دلته مسلمانان کلي طور په اکثریت کې وو. نو دې کانفرنس دا مطالبه وکړه چې دا چې کومې علاقې دي دې کې دې داسې حکومتونه منځته راشي چې هغه خود مختار صوبایي حکومتونه وي. یعنی دا خبره زه لږه شانتې په ډاګه کول غواړم چې په 1940 کې لا د پاکستان نوم مخې ته نه و راغلی. اگر چې راغلی خو مسلم لیگ هغه اډاپټ کړی نه و. چودھری رحمت علی، اسلم خان خټک، عنایت الله آفچار صد دادا سکسانو په کیمبرج یونیورسٹی کې بیا سبق وی دوی وی چې راک پاکستان هندوستان کې مسلمانان ازادي حاصلې نو چې کوم ملک هغه حاصل کړي هغه نوم به پاکستانی. نو مسلم لیگ لا دغه نوم نو اډاپټ کړی خو مسلم لیگ دا مطالبه وکړه په 1940 باندې قرارداد کې چې کومو علاقو کې د مسلمانانو عددي اکثریت ته لکه د نن ورځې پاکستان او سی سی د مشرقي پنجاب او سی سی د اتر پردیش او د دې علاقو هغه علاقو کې د خود مختار صوبایي حکومتونه جوړ شي او دا د هندوستان د وفاق عیسی یعنې دې وخته پورې هغې د بیلتون او د ډیویژن او د پارټیشن خبره نه کوله. هغې وی چې مونږ ته خود مختاري راکړي نو چې کوم د یو صوبې ته او یو کمیونټي ته خود مختاري ورکړي نو هغې بیا فیصلې کولی شي، هغې د خپل انټرسټ حفاظت کولی شي. نو هغې دا مطالبه وکړه خو دا خبره بیا وکړه چې زمونږ دا چې کومې علاقې دي دې ته د داخلي خود مختاري میلاو شي او یو وخت به بیا داسې راشي چې دا به د یو انډیپینډنټ مسلم سټیټ په صورت کې مخې ته راشي. دا هغه اهم نکات چې دا څوک چا په دې دغه کې او خاص کر داخلي نقطه چې ما بیان کړه د شمال مغربي هند د مسلمان اکثریتي علاقو کې د خود مختار حکومتونو د قیام دا اصل کې هغه انګریزي کې چې کرکس آف دا میټر وي دا د دې قرارداد یو محض امدا خبره ده. نو ځکه چې کله مسلمانانو دا خبره وکړه نو هغې کې ولوله پیدا شوه چې اوس مونږ دا سټرګل دا ازادۍ دا منزل چې دی دا به مونږ په خپل زور باندې حاصلوو او هغې دپاره بیا دا چې کوم اووه کاله جدوجهد شو د پاکستان د جوړېدو نه اووه کاله مخکې دا قرارداد منظور شوی وو هغې نه پس دا اووه کاله دا مسلسل د یو جدوجهد په صورت کې د هند مسلمانانو هغه خپل منزل طرف ته قدمونه اوچت کړل او اخر دا چې هغه منزل هغې حاصل کړو. تاسو سوچو کې جی په کال 1918 کې چې کوم انتخابات شوي وو په هغې کې مسلم لیگ د مسلمانانو نشستونه صرف 40% ګټلي وو. یعنې د مسلمانانو نشستونه هم هغې پوره نه وو ګټلي او بیا چې کله په کال 1946 کې انتخابات وشو نو په هغې کې مسلم لیگ د مسلمانانو 95% نشستونه وګټل. نو دې ته تاسو اندازه لګوي چې دې قرارداد څومره لوی رول پلی کو او بیا چې کله د دغه انتخاباتو په نتیجه کې کوم ممبران هغوی کامیاب شو هغوی په دلی کې یو کنونشن وکړو او هغه کنونشن کې دا خبره په ډاګه کړه چې مونږ دا انتخاب د پاکستان په نوم ګټلی دی او مونږ د پاکستان نه کم په هیڅ شي باندې نه رضا کیږو. نو دا ټول واقعیت چې مونږ په نظر کې وساتو نو مونږ ته دا پته لګي
چې د کال 1970 دا قرارداد څومره زیات اهمیت لري او نن چې مونږ اتیا کال پس مانځو نو دا د دې خبرې یو ثبوت دی چې دا قرارداد واقعي ډېر اهم و. ډېره ډېره مننه ډاکټر صاحب، ډېرې تاسو ګټورې خبرې وکړې، د تاریخ جرړو ته ورسېدې او په ډېر لږ وخت کې تاسو هر څه سمرایز کړل. ستاسو د وخت راکولو، د ټلیفون په لار باندې ډېره ډېره مننه. تونکو موږ سره د ټلیفون په لار باندې پروفیسر ډاکټر فخر الاسلام صاحب موجود و. هغوی د درشتم مارچ کال 1970 دغه روس چې وه د هغې اهمیت څو په تاریخ کې د هغې څونه ژورتیا ده هغه تاسو ته په لنډو ټکو کې بیان کړله. موږ د هغوی شکریا ادا کوو او څنګه چې تاسو ته پته ده دا وطن موږ دې دپاره ګټو، دې دپاره ازادي موږ غوښتله چې موږ راتلونکي زمونږ چې کوم زلمی کل دی یا روان کل دی هغوی د خپل خوښې مطابق د ازادۍ مطابق کار وکړي او بیا د دې وطن دپاره چې کوم مشرانو قرباني ورکړې وه چې دغه قربانۍ چې کوم هغه انصاف دی چې هغه سر ته ورسي او په دغه سلسله کې نن موږ سره موجود دی عزت الله خان چې هغه که یو طرف ته د تعلیم خبره کوي او بل طرف ته د صحت خبره کوي نو بیا دا هم چې یاره خپل چې کوم تعلیم دی هغه هم سر ته رسول دی ماس کمیونیکیشن یا جرنلزم یا صحافت چې د هغې هم زموږ قوم ته زموږ وطن ته ډېر زیات ضرورت دی د صحافیانو د صحافت نو موږ سره په سټوډیو کې موجود دی د ټلیفون د لارې نه مخکې موږ هغوی سره خبرې اترې کولې واپس راځو هغوی سره او د هغوی د ژوند د کامیابۍ چې کوم اړخ دی یا کم سوچ دی او بیا دا د انسانیت د ښېګڼې دپاره کم سوچ دی هغه باندې خبرې اترې کوو. عزت الله خان صاحب واپس پر راشو او یو خو دغه د صحت او د تعلیم خبره ده بل د انسان د خپل ژوند هم یو مقصدی او دا هم یو خبره ده چې کله هم څوک د وطن دپاره د قوم دپاره د ماشومانو دپاره د لویو دپاره کار کوي د خاورې دپاره کار کوي نو خامخا الله پاک ولا عزت ورکوي. نو تاسو چې دا کوم بېلوسه خدمت شروع کړی دی د یو جذبه او بیا ته سره مرګریم دی 1500 تاسو وی کنه نو د دې په نتیجه کې خو به د خلکو ستاینوم کړی کنه. بالکل ها ا څنګه تاسو خبر وکړی چې یو سړی دی شی بنیاد یې دی هغه کار په خلیص نیت سره کوي بیا یو وخت داسې راځي چې الله پاک به ډېر غټ نعمت ورکړي. صحیح 2017 کې چې کله د ادارې بنیاد مونږ کې خو نو یو بزوم درې سره ولنټیرز نو هر کار مونږ بخپله کوو بیا 2021 کې بیا الله پاک هغه موقع راوست اول ځل په دې کرونا کې چې کوم مونږ کار کړی وو په تعلیم باندې زموږ کوم خدمات وو بیا په دې باندې برطانیې حکومت مونږ ته لیډی ډیانا ایوارډ راکو. لیډی ډیانا ایوارډ، لیډی ډیانا ایوارډ په کال 2021 کې. 2021 کې او دا چې کووډ کې تاسو کوم کار وکړو دا د هغې سیله وه د هغې بدل و. بالکل کووډ کې مونږ اکثر په ډېر سکولانو کې اویرنس سیشنز ورکړې هایجین کټس ډیسټریبیوشن و او داغه نه علاوه کله چې دا ټول یونیورسيټي کالجان بندو لاکډاون د وجه سره نو مونږ یو کمپین شروع کو لکه ایوري هوم کلاس روم کمپین او د دې په نوم باندې دا و چې په هر کور کې یو داسې کلاس روم جوړ وي چې هغه د کووډ اس او پیز استعمال احتیاطي تدابیر استعمالوي او په هغه حساب باندې وسره وسره خپل د دې تعلیم سلسله جاری ساتي. تعلیم سلسله جاری وي چونکې دوه میاشتې درې میاشتې د یونیورسيټي او کالجونو بندو صحیح او د هغه نه علاوه چې څنګه د کووډ اول فیز ختم شو نو مونږ یو پروجیکټ شروع کړو بیک ټو سکول په نوم باندې. ها چې سکول ته واپس راځي او نو بیک ټو سکول پروجیکټ کې تقریبا 200 افغان جنکې مونږ داخلي کړې نو بیا به ورسره داسې مونږ چې کوم هغه ویرنس سیشنونه به اکټیویټیز هغه روانو 2022 کې بیا مونږ ته انوویټیو ایجوکیټر ایز اے چینج میکر ایوارډ په نوم باندې یو ایوارډ ملاو شو په یونایټیډ عرب امیریټس کې دوبۍ کې. هغه نه علاوه بیا په تیر 2022 کې 23 مارچ کې پرایډ آف پاکستان انکلوژر دپاره ڈی جی ایس پی آر انوائٹ کړی وو. ښه جی نو اوس ریسنٹلی مونږ ته الحمدلله زموږ ادارې ته کامن ویلتھ یوتھ ایوارډ ملاو شو.
کامن ویلت یوت ایوارڈ او کامن ویلت دا دې کې وسیله کا صرف انعام دی کنه صدق لا پکې ده یا خبر نه کامن ویلت یوت ایوارڈ چې کوم دی دا هر کال 20 کسانو ته ملاویږي شلو کسانو ته دا کال چونکی د دې 50 کال پوره شو دی کامن ویلت یوت سیکریټریټ نو دی 50 کسانو ته دا ایوارڈ ورکول زیات کړ دا نو په 56 کامن ویلت کنټری چې کوم د کامن ویلت ممبر دي په هغه کې الحمدلله زموږ د ادارې نوم مو موږ ته دا ایوارڈ پکې ملاو شو او د دې دا ډېر غټه کامیابی ده او بالکل ایوارڈ لکه تقریبا د ډېر ملکونو نه کسان اپلای کوي لکه په بین الاقوامي توګه باندې هم ومنل شو ستاسو چې کوم تنظیم دی بالکل تنظیم کار هغه کوم کار دی د هغه خدمت ته د تنظیم کار ومنل شو د هغه په ویب سایت باندې په مختلف پاڼو باندې په انټرنیشنل لیول باندې زموږ د ادارې کار پبلش دی صحیح یو اتنټیک ادارې مثال الحمدلله جوړ شو نو عزت الله خان دا خو ډېر لوی کامیابی ده الحمدلله او مونږ لاس په دعایو چې خدای پاک تاسو له نور هم کامیابی درکړي آمين آمين او مخ کې چې څومره تاسو زه کاغه په خپل پاکستان کې د پاکستان نه بهري ځکه چې تعلیم چې دی یا د ماشومانو دغه د زده کړې پروګرام چې دی دا خوارزې کې پکاري او تاسو چې په اخلاص سره روان یې نو په بین الاقوامي توګه داغه هغه چې کوم ومنل شو هغه غم ریکګنایز شو کنه کیر تاسو د لیډی ډیانا ایوارډ ملو شو اوس د کامن ویلت کنټریز دا غی نام ملو شو او موږ هم دعا کوو چې دغه ستاسو د استاد کامیاب سفر ان شاء الله مخکې لاړ شي تاسو د وخر اکول او په دې تاریخي ورځ باندې راتلل ډیر ډیر مننه سر ډیر مهرباني سر کور ودان ګرانو کتونکو د عزت الله خان سره خبرې ترې دا غوي د جن د کامیابی چې کوم سفر دی موږ دعا کوو چې هغه له خدای پاک نور هم کامیابی ورکی د درشتم مارچ دا ورځ چې دا د موږ د پاره د خوشحالي ورځ ده نو په دې ورځ باندې موږ دا وعده کوو ان شاء الله چې د خپل خاورې د پاره د وطن د پاره د قام د پاره د راتلونکي نسل د پاره د راتلونکي کل د پاره به موږ کار کوو که خیری هم دې سره د پروګرام وخت پای ته رسی ډاکټر ګلزار جلال تاسو نه رخصتيږي د الله پامان.